الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قال الله تعالى في محكم كتابه وهو اصدق القائلين وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان إزماد هذا الاسلام ومحترم محترم الله رب العالمين عظيم انعاماتك يو انعام اغدا ده منت الله رب العالمين دا توفيق راكو دين اسلام إشاعته ود دين اسلام دا خبر مسلمان تو دين اسلام بيانول او دین اسلام دعوته رکول او دې لپاره اسباب جوړول دا یو خدمت دی او دې روزنه منګه دا عنوان بیان هو چې دین او دعوته په دین اسلام کې د هغه خدمت خلقت څخه اهمیت دی مانه دعوۃ د اسلام کول اسلام بل تر رسول دا هم یو خدمت د مخلوق ده خدا خدمت خلق دغه اهمیته قران سنت او سنت کې اغت سره اوولن ذہن کې دا خبره کینول چې خدمت دوه قسمه ده یو د مؤمنانو ده او یو دعامو انسانانو ده او درم قسم دعام مخلوق اغه خدمت کول دي د مؤمنانو خدمت دا هم موږ ته حکم دي چا وکه د انسانيت خدمت دا هم چې کوم مؤمن او مسلمان وڅکیږي په اغه لازم ده أو دو مخلوق آغا خدمت کول دا هم من باني دا الله رب العالمين دا طرفنا يووينا دا کوم كم آياتي كريمة دا سورة مايدي ما أولستو ما فديكي رب العالمين يو جامع قانون ذكر او وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان مانا بل سلام مدد كوي فتسكي على البر والتقوى أو ولا تعاونوا على الإثم والعدوان يوم السر مدد مكوي وقناكي أو بَزِلَمْ أو زيتيك أول بدي جانب تلار شو مؤمنان خدمت كول رسول الله صلى الله عليه وسلم بدي بابك منتسة تستعليم امام مسلم رحمه الله دا حدیث راوړی دی دا ابو هرره رضی الله عنه نا چې قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي وکم یو مؤمن او انسان د بل مؤمنه تکلیف لري کې د دنیا قربتن من قرب د دنیا د دنیا د مشکلاتونا د دنیا د تكليف لريكي یو مؤمن او مسلمان نه هغه تکلیف لري کی نو رب العالمین رب العالمين رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن يسر على معسر او اسانواله او په هغه اغه مشکل کې دې چې انسان باندې به با الله رب العالمین دنیا او آخرت کې اغه آسان والی وکی او دریم والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه وکړه چې دا بندا د بل بندا مؤمن په مدد کې وی الله رب العالمین د انسان په مدد کې ثم اشنا خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم كده مؤمن سره مدد وكاده مؤمن مشكلات حل كاده مؤمن خدمته وكا نطال لسبع الله رب العالمين خفل مددوك دا يو جمله والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه يا رب العالمين دخل بنده فمدد كي ترسوش دغه د مسلمان په هغه مدد کې د صفات په ځان کې د جذبه په ځان کې پیدا کول چې د مؤمنانو سره مدد کول د مسلمانو خدمت کول د مسلمانانو ضرورت پوره کول د خپل وس مطابق دعمو انسانو په بار کې هم اسلام منتدى تعلیم را کړلې کاغه كا کافر دی کاغه هندو دی اغه هر کافر دې منه هر انسان چې دې د اغيڅو وک خدمت وکا اغي سه همدردی وکا اوسو د پاره وکا دې د پاره وکا چې غديني اسلام اغه قبول کی ته چې یو انسان سره مدد کې د انسان مشکلات حل کې د به د دنیا د اغراض او د وجنني زکه دا به ټول د رب العالمین د رضا د پاره دې ديني اسلام د حفاظت او ديني اسلام د دفاع د پاره وای ځکه اسلام موږ ته ناشنا تعلیمات راکړي دي په مختلفو زینو کې یو تعلیم اسلام موږ ته راکړي چې د مسکینان مدد وکړي د یتیمانان مدد وکړي د هغه خلکو چې هغه معذور دي د هغه یې مدد وکړي مشهور حدیث په دی باب کې د جرير بن عبد الله رضی الله عنه ده چ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دي چې الله رب العالمین رحم نکي په هغه چا باندې چې هغه په انسانانو باندې رحم نکي مونږ د انسانيت همدردي د انسانيت هغه رحم هغه بالکل مونږ ځړنه وته دي دا د انسان خدمت د چا باندې رحم موکا او دی باب کې چې به وګوري رحم د یوه جامع موضوع ده انسان معنی رحم دار دی که یو سړی مجرم دی د هغه مجرم سزا مطابق هغه ته سزا ورک هغه باندې هغه نه زياته له مکوہ نسبه رحمیده یو سړی مجرم نه د هغه له سزا ورکې دم صبی رحمیده الله په دغه خلکو باندې رحم وکه یو انسان دی معذور دی یو انسان دی مجبور دی او تاسو کې دې پر رحم وکه لا رب العالمين بفتابان رحم وكي تخد رب رب العالمين رحم تأخذ هر انسان او خاص كر مؤمن خو بها مخا اغا محتاج له زك مؤمن خو رباني ايمان لري اغا دينا خبر دي رب العالمين رحم اغا هر انسان ضرورت رسول الله فرماي چا با انسانانو رباني رحم انكو اغا رب العالمين رحمك الله اكبر هذا حديث مستند سير عند امام بخاري راوده كتاب التوحيد يقول رواية عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما ده حصل وخلاصه اغيداده يا رب العالمين من تحكم كره تأسو سوك يرحموا من في الارض ويرحموكي تا سو فاغى شابني تشاغي الدنيا دنيا كيلي فاغى شابني تا سو رحموك نيرحمكم من في السماء إمام ترميزي ذا راوله معنى دنيا بدي خلقو باني رحم کول دا سبب تس دا تسقر زي دا رب العالمين دا رحم قرزي رب العالمين بفتا باني رحم كي يوبل روايت كي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نتفوسوش دي خلقك كي بهترين أفزلترين خلق كم يودي كم أفزل خلق دي رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمايل خیر الناس من ينفع الناس ورا خلق اغدی چاغه نور و انسانانو ته نور خلقو تغی نفع ورکی په دې باب کې چې زمون مشر دی دو ټول مؤمنانو د مسلمانانو امام دی محمد عربي صلی الله علیه و سلم هغه به څه کول دا اغه د ژوندۍ اغه څنګه وا مشهور حدیث شکم امام بخاری رحمه الله راوړل دي او نور محدثین هم ذکر کړی دي او امام بخاری رحمه الله دا حدیث ډیر زینو کې راوړل دي او ډیر ناشنا ناشنا مسائل دې حدیث نه اغا راوستلي یو دا حدیث په اول سر د کتاب کې راوړل دي او اوغد حدیث نه حسنه خلاصه د دا اغه داد چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با ده نبوت د مخ کې غار حراء هل تبقى خپل معمول مطابق عبادت کو خو بل رب العالمین نبوت ورکو جبريل امين راغي په خپل شکل او رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي وحي تورکړه اقرا باسم ربك الذي خلق وقدر وعد ديغا رسول الله صلى الله عليه وسلم حالات مكمل بدل شو كور تراغه خديجة رضي الله عنها اجتاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيانه كي اغا ببيوه چه پیغمبر صلى الله مشكلات تير کريه اغي تهويله بزميلوني زميلوني دثيروني دثيروني كمال لابان رواچه ومركي غماه وس خديجة تقوله سونا ناشنا تسليم محمد عربي صلى الله عليه وسلم تورك خوږه کی درس خذې په کار دي چېغه کور نظام جوړ کی خپل خاوند له تسلی ورکی کوم مخ کې ول <سؤال> حدیث کې ډیر عجیب مسائل پکې وړاندې دي د کئ ایمان بوخاریم ډیر زینو کې دا حدیث راوړل <سؤال> دي خدیجه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم توی کلا والله لا یخذیک الله ابدا په په امر ته مرکیږي نو وزک بقسم بالله بانديچ الله رب العالمين لا يخزيك الله ابدا اسكلا تا مينا يا ولي بانك لا تصل الرحم في پیغمبر تصل الرحم بالي في اي تسكى وتحمل الكل وتكسب المعدوم في تصل الرحم با اغا خليچ تصل الرحم قطع كي توصل اغا خليچ اغي خلي دي داغي سرت مدد اغه خلج د غی کاروبارونو رسید د غی کاروبارونو ته برابرې ته د ملمنو عزت کې ته اغه خلج چې اغه مشکلات او سرختي د اغه په مدد کې ترواني دا خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مکمل تسلیم اله و شاله پیغمبر د نبوت نه مخ کې د انسانيت په خدمت کې اغه اختاوه او بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاص کر کې دا حدیث شو غوره دا ټوله جمله هغه تعلق د چا سره خدمت خلک سره لري د نبی صلی الله علیه و سلم صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا غی تاریخ چې وګوري چې هغه څومره خدمت کړی دی او څومره سعی هغه کړی دی په خدمت خلک کې دا غی مثال په دنیا کې به نه ملاوی کی چې هغه صحابه کرام او با باغونه وقف کړی دی د اسلام لپاره اغه صحابه کرام خپل بدنونه وقف کړی دي اسلام د پاره او د دعوت د دین د پاره اغه صحابه کرام خپل بچی اغه وقف کړی دي اغه زنانه او اغه صحابیه وی اغه خپل خوندان د اسلام د پاره وقف کړو نو ان شاء الله یو بل موجود وي باندې مستقلی وي چې دسي امثال او مثالونه اغه مونږ ته سومره ملاويږي پدې کې محاسره او خلاصه د خبري اغه دا شره چې دین اسلام کې ده خدمت خلق عظیم أرى اهمیت ده نو منگ لهم پکار ده چه ده مخلوق ده انسانیت خدمتو کو ده خپل جون ده قرآن و سنت پا دفاع استعمال کو ده قرآن و سنت مؤمنان و مسلمانان و تورس دنیا ده هم یو مستقل خدمت ده تعلیم او تعلم ده قرآن و ده سنت ده کم میڈیا پا ذریعبانی چنن دور د قران او سنت اشاعت کی ګدام یو عظیم خدمت دی الله رب العالمین دی دا قرونو لرا خیر کثیر ول کی چې اغه نن دور د مسلمانانو ته دسي اسانه جوړکړی چې څو بچا پڅتله یو ناس یو ځکه بیان وک دنیا په ګډ ګډ کې باغه خوشی نو الله رب العالمین دی من کې دا یو جد و جهد یو جذب پیدا کی چې د قران او سنت خدمت په صحیح طریقه باندې وکړو او د انسانیت خدمت په صحیح طریقه باندې رب العالمین دې زمون جان او مال د قران او سنت په دفاع کې استعمال الله رب العالمین دې زمون د ټول زندگی دین اسلام په دفاع کې استعمال وصلى الله وسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم پيران پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشميره تعليمي او ديني ويډيوز لپارئ زموږه قناه سبسکرایب کړئ او زموږه د نوي ويډيوز نه د اپډیټ لپارئ او بیل اایکن کلیک کړئ